پنځه څلوېښت کلن خیرګل افغان د کندهار د ختیځې ولسوالۍ دامان د نودي په کلي کې پر پنځه سوه جریب ځمکه د کرنې او مالدارۍ په برخه کې د یو میلیون ډالرو په ارزښت پانګونه کړې. افغان وایي د هیواد په کچه د جوړ کړي دغه کانفلیکس څخه یې موخه د کرنې او مالدارۍ لا نور سره نږدې کول، په دغه سکتور کې د ستونزو او فرصتونو څېړنه او په سوداګریزه بڼه د ځان بسایینې او صادراتو لپاره زمینه برابرول دي. د افغان په خبره د فارم د مالداری په برخه کې د څارویو د نسلونو په پیژندنه، د مرغانو تکثر، د کرنې په برخه کې د اصلاح سوو تخمونو د پیژندنې، د کرنیزو عصري ماشینونو د کارونې او د اوبو د مدیریت په برخه کې ښې پایلې ترلاسه کړې دي. تقریبا دا ماډل د افغانستان په کچه باندې لومړنی او یوازنی ماډل دی چې رامنځته شوی دی، او موږ چې کومه محاسبه لرو، زموږ د الفارم د متخصصینو کوم بورډ چې کار کړی دی، په ډېرې لږ پانګونې سره موږ خود کفای کېدلی شو. هغه هم په پنځو شیانو کې چې موږ لومړیتوب ورکوو، چې هغه ډوډۍ ده، په دوهم قدم کې غوړي دي، هګۍ دي، شیدې دي او غوښه ده. د الف په نوم د دغه کانفلیکس د مالداری د برخې کارکوونکي چې وړاندې په ایران او پاکستان کې کار کړی، دا ډول پانګونې د هیواد اقتصاد لپاره بنسټیزې بولي. پخوا به موږ پاکستان ته روان و، بل مصر به روان و، دروازې باندې تنګېدل، ایران ته تلو، مسافري زور غوښ وشه، د کور څنګ ته کار، خپل مل کار، وروره خپل ځاني کار، پنځلس زره افغانۍ تنخواه یو مل کې نه در کېږي. د ناس د نورو سره هم کار نه ولو، د افغان صحت سروس اخته هم د مالداري په برخه کې شپېلس زره کلدی راکړي، نور تجاران زمین دا غوښتنې دي چې دا کار نور فعالیت هم نور هم سوي کړي. د دغه فارم د کرنې د برخې کارکوونکي بیا وایي د عصري او مسلکي کرنې په مټ توانېدلي چې د اوبو د ضایعاتو مخه ونیسي او په لنډ وخت کې د فارم کرنیزه برخه کې خپلې موخې ته ورسیږي. اوبه بیا ځای سوي نه دي، دغه رکن که باران سوی دی، مثال چې باران وسي یوه میاشت بیا دا اوبه نه غواړي، نه کم د باران اوبه چې دي ټوله دالته ځای کېږي، نه که د ولي اوبه یي، که د شمسیان اوبه یي، مثال یو څاڅکي زموږ سره بیا ځایه نه شي تللی. موږ ډېر وسایي او ډېر خوندور کار دی. دا باغ چې دی دا د تقریبا د درو کالو دی، د درې کالو کې د دونه وده کړې ده. دا ځای باغ چې بل ځای وایي دغه وایي دونه دغه نسوه کولی. په دغه فارم کې دا مهال لسګونه کسان کار کوي. د فارم د متخصصینو په خبره غواړي تر راتلونکو څو کلونو پورې سویلي حوزه کې د خوړو د خوندیتوب په برخه کې لا زیات کار وکړي، او دغه حوزه د ډوډۍ، غوړو، هګیو، شیدو او غوښې په برخه کې پر ځان بسیا کړي. راسمل زمان، شمشاد نیوز، کندهار.